بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. د تجويد د صفات عارضة وإجراء منغا شروع كدوا اهدنا الصراط المستقيم دي پوري منغا ويلوا ام دا سوا كنا تكشف دا عمومي د صفات عارضة وإجراء خور سرا دا مويلو چه بعضي بعضي صفات لازمة پده كه بياني گي دا غد غد نو دي تاغ موٹه موٹه قواعد غد غد قواعد وي تكشف بل دی یو خبر ته استاسو بار بار ز توجه راړو ما چې صرف اجرا کول مهم ندی، د اجرا کول چې کومه طریقه را دا مهمه ده، یعنی ته دا اجرا د سې طریقه باندې د سې انداز باندې اوکي چې پاغه کې د سوال کولو سه گنجائش پیدا نشي. ټیک شو. بل خبره په دې اجرا کې چې کوم شی تلفظ کې ویلې کیږي په الفاظو کې ویلې کیږي دا غي شی اجرا کیږي، کم چې په لفظ کې نه ویلې کیږي دا غي اجرا نه کیږي. ټیک شو. بعضی خلک چې دا اجرا کوي نو مرسوم غیر مرسوم یا کم ځکه چې مد راشي کلمې قطع کوي، منځه یوې سوراکي سوراکي مد اصلي سوراکي مد اصلي څه شي کې سوراکي، یا وی مالک یوم الدین په ما کې مدی اصلی په قا کې مدی اصلی. ټیک شو. دا کلمې به ورسره منځ کې قطع کوي را قطع کوي نه، یعنی کلمه به منځ کې غصه نه کټکې به نه، کلمه به پوره وي. ټیک شو. ته به صغیرات الذین په صغیرات الذین په صاد کې دا قاعده ده، په را کې دا قاعده ده، الف کې دا قاعده ده، طا کې دا قاعده ده، داسې به وي. ښه. اوس که ته وایې چې صغیرا طلا طلا نو کلمه ششوا کټشوا، او بهتره خبره دار کړی سي چا ویله پروا نه کوي کنه مبتدی طالبان یې کوي، خو دغه سي طریقه باندې اجرا کول مناسب نه دي ځکه د قران کلمات ورسره کټ کیږي. بلدا چې د قران په کلماتو باندې به تلفظ ته چې دا اجرا کوي نو د قران کلماتو باندې تلفظ کوي نو داسې تلفظ به نه کوي، ادا به داسې نه کوي چې سورات الذین انعم تعلق څنګه چې سړی پښتو وي د دې به پراپر تلاوت کوي. صحیح شو. صحیح طریقے سره چې څنګه تلاوت کیږي دا به کې خوش آوازی سره کوي او که بغیر د خوش آوازی سره کوي خو صحیح تلاوت به کوي. صحیح شو. بسم الله الرحمن الرحیم. سره چې اجرا تنن زمونږ د اجرا آیات ته صراط الذین انعمت علیهم دا اول آیات ته. صحیح شو. دویم آیات غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. ټیک شو. ها شروکه د کوم زینه د صغیراتنا صغیراتا ګوره صاد د حروف مستعلیه او مطبقونه ده، صاد د حروف مستعلیه او مطبقونه ده، په دې کې څه شي کیږي؟ دوه درجه تفخیم. امام جزری سے فرمای الاطباق اقوى نحو قال والعصا صغیرات الذين رابانی د پاسه څه شي ده؟ زبر ده. دا څنګه ویل کیږي؟ مفخمة صغيرات الذين صغيرا. سيشو ده دي استلال ده جزري ده دغ الشعر ده عكس نراوزي ورقق الراء إذا ما كسرت. ها ما شاء الله. صغيرات الذين ده ألف كي ده ألف كي ألف حرف مد ألف مد نما قبل رابن زبر راغي كنا نو ديتا كم ألف وي ألف مد ألف مد. سيشو چون کی روس ته نه سبب د مد نشته نو په دې کې صرف او صرف مد طبيعي یا مد اصلي کیږي. د دې مخ کې درا د تفخیم د وجه نه د الف هم ډک ویل کیږي نو دې ته شی وي تفخیم مع مد طبيعي، تفخیم مع مد اصلي، یعنی په دې کې تفخیم هم دی او مد اصلي دی بکې. صغيرات الذين صغيرات الذين طابع د حروف مستعليه ومطبقونه د په دې کې شی کیږي دو درجه تفخیم کیږي. امام جزر رحمه الله فرمای الاطباق الاطباق اقوى نحو قال والعصا شابس صغيرات الذين دا الذين همزه وسليب په درجه کلام کې څه شوي ده؟ حذف شوي ده.
حذف ده حمزه وصلي راغه بیا ور بسې الذين دا په اصل کې دسیو ال الذين لام ساکنو صحیح شو دا لام پلام کې شې شوه مدغم شوه لري یا خود سیو بعضی خلک دسیو چې لته ادغام مثلین شوه شې شوه لري ادغام مثلین شوه ده خدا لام چې ده ال دا لام تعریفی ده څه شې ده لام تعریفی بیا دو قسم ده یو اغه لام تعریفی ده چې اغه د کلمې سره پیوسته لکه الذين دا دي تاوي موصول موصولات زدبي كانت تاوستا الذي التي اللاتي لا طول موصولات تي صحيح شو بعضي دس دي چه غدا كلمين اكا جدا دي كو پروانا كي لكا المغضوبي دا تيان لريكا مغضوبي شو دا الذين دا تيان لريكا ذين مانا وركي اس مانا وركي دي تاوي لام تعريفي موصول لام تعريفي موصول صرف هو لام موصول لام موصول كي ادغام شمسی وضعی یا دلته کتاب په دې ځکه دا ویل چې په دې الذي په دې لام کې څه شوی ادغام وضعی نو ام خبره دې غلطه نه ده پوه شو ولی دا موصولات چې دي دا چې څو وخت نه موجود دي هغه وخت نه دا همدغه سي مدغم راغلي دي ورسیده په دې خبره باندې نو دلته په لام موصول کې څه شی وشو لام تعریف موصول کې څه شی وشو ادغام شمسی وضعی الف کس یا مدہ پدی کس شو شو مد ذاتی طبعی اصلی امام جزر رحمه الله فرمائی فالف الجوف واختاها حروف مد الهواء تنتهي صراط الذين انعمت عليهم دا كما حمزه دا حمزه قطعیه را تحقیق سره ویل کیږي ٹھیک شو انعمت عليهم نون ساکن راغه نون څه راغه نون ساکن د نون ساکن تنوین قواعد منګ ویل دي وحكم تنوين ونون يلفى إظهار الإدغام وقلب إخفاء بيوي فعند حرف الحلق أظهر استدلال ده جزيرنا قايدة ده شوا نو قايدة بس نقوي ده النون ساكن رستة ده حروف حلقي ونتشي راغلي عين راغلي ده فديكي تشيكي إظهار حلقي إمام جزير رحمه الله فرماي فعند حرف الحلق أظهر سشي أظهر تكشو دا د نون ساکن قاعده شو انعمت ميم ساکن الميم انت تسكن بغنه اللدا باين على المختار من اهل الاداء بيور بسيوي واظهرنها عند باقي الاحرف دا سيشو دا ميم ساكن نرستا دا شبقش حروفنا تارا غلي يرسيوي دا اظهار شفوي دا حروفنا تارا غلي يرسيوي دا ميم ساكن نرستو دا با ميم او الف نه علاوه باقي حروفنا تارا غلي دا ارنګ چې تاويره تاوي خبره یو طرف تراوزي ښه صحیح شو نو پدې کې چې کیږي اظهاري شفوي اظهاري شفوي بغیر د غنې نه د نون ویلې میم ویلې کیږي دا نون بغیر د غنې نه ویلې کیږي خو دلته چې دا کم بغیر د غنې نه دی نو د غنې نه مراد کومه غنه ده چې دغه غنې نه بغیر غنې زماني غنې زمانی نور په دینون او میم کې خو خپل اصل غون نشته کنه ان اواز پوزي تزي عام اواز پوزي تزي خو پاکستان کې اساری گینه پاکستان کې ستنه کې ال دې اساری گینه صحیح شو په دې کې اظهار شفوي اظهار شفوي باندې استدلال به د جزري نو کا واظهرنها عند باقي الاحرف شبس عليهم يا ساكنه مخکتنا مفتوح حرف راغلی دی یا ایلین امام جزر رحمه الله فرمای ولین واو و یا سکنا یا سکنا و فتح قبلهما علیهم دلته منګه وقف کو څه شي کو وقف کو چې وقف مو کو نو موقوف علیه حرف تو ګره مخکنه ساکن دی د کیفیت په اعتبار سره دلته څه وشو وقف بالسكون وقف بالسكون او كم مد شو لك كم مد شو مد نكيجي ولي نكيجي ده موقوف عليه حرف نمخكي يا بريدا مد حرف نشتا شي نشتا مد حرف نشتا لك اغاي الفي ك واوي ك ياوي پوه نه شوې څه مطلب د مد دپاره اے دا سکون خو سبب د مد دی خو سبب دپاره شرط هم ضروري دی کنه حرف مد دره تګ
ضروري ده دلته حرف مده نشته حرف مده نشته لانه دلته چه وشو صرف د كيفيت په اعتبار سره وقف وشو او غيته وقف بالسكون وقف على السكون صحيح شو وقف بالسكون وقف بالسكون سمعنا موقوف عليه حرف مخينة الشدة ساكن ده تك شو او داد معنا په اعتبار سره كم وقف ده وقفي كافي وقفي كافي وقفي كافي راضي وقفي تام راضي ها صراط الذين انعمت عليهم وقفي كافي راضي معنا تعلق شتا او كان صراط الذين دي صراط دلان دي راغي صحيح شو نو وقفي كافي راغي وقفي كافي راغي وقفي كافي باين دي جزر نيست اللالوكا وإن كان له تعلق بما بعده معنا فالكافي صحيح شو غير المغضوب او كم منغا دل توقف نكو وصل كو نو ميم ساكن نفسا غين راغلة شكيجي إظهاري شفوي إظهاري شفوي قاعدة الجزري نوايا وأظهرنها عند باقي الأحرف سيشو دا غين دا حروف مستعليون ده شو ده مستعليون مفخم ولكيجي سنغ ولكيجي مفخم ولكيجي غيري يا ساكنة يا ساكنة مخكي زبر غين ماني زبر دي توي ياي لين خا راو غورا را مكسورة ده دا بسنگ ویلے کی ترقیق سره امام جزری سے فرمائی ورقق الراء اذا ما كسرت صحیح شو غیر المغضوب کی حمزه وصلی سے شوا حذف شوا په حالت ده وصل کی او الف لام التعريف نروست شرغه ها الف لام التعريف نش بس شرغه ده حروف قمری ولا میم راغه په دې کې اظهاري قمری وشو مغضوب غين بيد حروف مستعليه ونادي تفخيم سرور شو مغضوب ضاد مستعليه مطبقه استعلاء اطباق ده جبي بيخ او مينز دوار بك تالو طرف تو چتيگي نو بدي كسو درجه تفخيم ده دو درجه تفخيم ده استلال ده جزري نو كا او ده استعلاء او ده استعلاء وحرف الاستعلاء فخم تيزي بولي مغضوب واو كشكيگي واو ساكن ما قبل مذموم حرف واو مدا پدی کی مدی اصلی کی علیہم یا ساکنہ دا مخیتن زبر واللین واو ویا ان سکنا وانفتحا قبلهما علیہم وللضالین دا میم ساکن نفس واو راغلے دے دا حروف نا دا اظہار شفوی دا حروف نا شپگیش حروف نا نو پدی کی اظہار شفوی شوی دا بیا استدلال دا جزری نو کا ولا الضالين ده باسل كي ولا ده ولا ولا ده كان ده ده الضالين ده ولا يو كلمة شوى الضالين بلا كلمة شوى ده همزة وصلي په درج ده كلام كي سشي شوى حذف شوى او لام تعريف نفس دلتا حرف راغلو اغا رستا وايو همزة وصلي سشي شوى حذف شوى وايه همزة وصلي سشي شوى حذف شوى اجتماع ده دو ساكنين راغ اجتماع ده دو ساكنين راغ اول ساكن سشيو اول ساكن حرف مده دي كم صورت وي اجتماع ساكنين على غير حده دويم صورت اجتماع ساكنين على غير حده دويم صورت كلا چه دو ساكنه پا جدا کلمو كراشي اولاني حرف مده ان وقت شه بشي حذف كيگي اجتماع ساكنين على غير حده دويم صورت الف مده پا كت شه شو حذف شو نولد ضالين شو دلام تعريف نفس رستت شه راغي ضاد حروف شمسي ولا ضاد راغي بديك ادغامي شمسي وشو ده تكشو ولا الضالين ضاد حروف مستعلية ومطبقة ونا ده بديك الشيء وشو دو درجة تفخيم وشو ده ضاد نفس تدا كم ألف تي ضا ألف مدة ده ألف مدة نفس لام مشدد ده كم مد كيجي مد لازم كلمي مثقل مد لازم كلمي مثقل قاعدة بيان شو كنا ده حرف مدنا يا ده ألف مدنا رستا دلتا أوس ده مد ده بارا شرط شيء ده ده مد ده بارا شيء ده ألف مدة صحيح شو ورا ما قاعدة ويرش ده ألف مدنا رستا لام مشدد راغي كنا
نو دلته د مد لپاره شرط څه شي شو؟ او سبب څه شي شو؟ شد. دا خبره ما وکړه خو تا نه پوښتنه کوم چې څه شي شو؟ پوه نه شوې؟ لکه تا د زوم ستار زړې ټوپۍ رنگ څنګه دی؟ ها؟ ستا تور ټوپۍ رنگ څنګه دی؟ نو تا ته پکاره چې تیر اوالي داسې وګوري که نه؟ خو تا ته پته ولګېده چې تورې ټوپۍ رنگ څنګه دی؟ خو تور دی که نه؟ ورسېدې په خبره باندې ته د تا ته ویم. ها، نو دلته کوم مد شو؟ مدې لازم کلمي مثقل. مدې لازم کلمي مثقل باندې استدلال د جزري نه وښیه. فلازم ان جاء بعد حرف مد ساكن حالين. ما تستوي سكون او تشديد دوارا يو شيء. فلازم ان جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد. سي شو دار دي استلال دجزيرنا شو دلتي وقع اذا بلم ذهن كي وساتا ورا مخكي من قدا ويل الصخيرات الذين الف ولم مفخم شو مخكي تينا او نو الف تي تركمه دي مفخم بوليكي كنا دلتا ضاد نفس چکم الف راغه دا الف مفخم شو کنه شو ما نو او دا الف کشم شو مدم پکې وشو نو دا الف چې ترکمه پورې دی لام چې نشو شو دا الف چې سمر راکاږي دا بډک راکاږي یعنی مفخم تفخیم سره به وي الته خو چې وروسته ورپسې سبب نه راغلی یو الف ویل کېږي کنه صغیراط الذین صغیراط دلته به ویل کېږي ولا الله چې صرف ضا وی بس یې ده ورپسې مد راغی ضالين ضالين څومره چې دا حرف ډک دی دومره به د الف ډک ویلی کېږي او څومره چې په دې کې مد دی دا به ډک ویلی کېږي دې ته وایي مد دو تفخیم شابسې دا چا وویلو ها کار سر کې ما ویلو دا او کتاب کې مشته دی کتاب کې مشته کال سر کې مې دا ویلی مو دې ته وایي مد تفخیم مفخم مد تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې هلکه مد تفخیم څه ته وایي مد تفخیم څه ته وایي ته ورته وایه چې کلا ها څه شی دی مخکې کله چې د حرف الف مدنه مخکې د الف مدنه وروسته سبب مدراشي او مخكي ورنه شيراشي مستعليه حرف يا مستعليه مطبقه حرف راشي بس مستعليه حرف راشي دا بتشي ولا كيجي دا مد بتول دكي تو مد التفخيم خد دي التفخيم مد بارا مفخم مد بارا دوار طرف سبب پکار دي روست دا مد بارا سبب دي صحيح شو او د دينا مخكي شرط ورته شي دي مستعليه حرف دي زبردست خا ولا الضالين لينا ده سيدي ولا الضالين وقف مكو دا زبر وغر زيدو دلتا كيفيت باعتبار سر كم كم وقف كيجي وقف بالروم خونا كيجي اشمام وقف بالاسكان شو سشي وشو وقف بالاسكان سي شو وقف بالاسكان ما عند جزرين استدلالك وحاذر الوقف بكل الحركه صحیح شو وقب بالاسكان چې دیو کو نو یا مخکې نه ساکنه ونون تا ساکن کو اجتماعي ساکنین على حده وقفي صورت هم پکې جوړ شو او یا مخکې نه ساکنه و مدوا یا ساکنه و مدوا ورپسې حرف تا ساکن کو شابسي دا یا ساکنین رستا سکون عارضی راغه څه شی پکې وشو مد عارض وقفي مد عارض وقفي تكشو مد عارض وقفكي وقب بالاسكان دين وقب بالاسكان سره پدې کې درې وجه جوړیږي او توي طول مع الاسكان بل توي توسط مع الاسكان او بل توي قصر مع الاسكان درې وړ راځم که طول توسط قصر مع الاسكان وګوره کومه قاعده خو بکنه ده پاتې کنه ان شاء الله ها